بسم الله بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه پہلا حضور د منی سی بو ایم پی ای سی د مشرانو ډیر مشکور یم چې دلته مسله جوړه شوې ده او مونږ ایڈمنسٹریشن په لوپ کې واغست او الګي سی عبدالله لري موجود دی خو بیا هم زمونږ ډی سی ز د ډی سی نمائنده ما ایڈیشنل ډیپټی کمشنر مونږ رالو دلته لکه د بجلی او د گرمی چې په گرمی کې بجلی نه د دې احساس د ایڈمنسٹریشن نه زیات بل چاته نه بولے چلتے زمون کمپلینٹ سیل دے او زمون کنٹرول روم کے ایم این اے سے بوئی مات زر کالو نہ کی کہ بالکل کی دیشی دے زر نہ مورتا ڈیر کی ایم پی اے سے بوئی زر ڈیر ایکسیسیبل ایم مات پنزل پنزل لسوا کالو نہ کی دیشی دے دو زر نہ مورتا ڈیر کی خود سے حال زمون گم دے چی زمون گا فون نہ بندی کی فون کی گی جی بجلی نشتا فون کی گی نن سبا خوار سو ایکسیسیبل دی زمون گا خپل ایف بی پیج دے زمونگا واٹس ایپ گروپونه دی زمونگا چې کم آغا زوڑ ایڈمنسٹریشن خو نه دی اوس زمونگا کم نمبر دی د ڈی سی سیب نمبر یا د اسسٹنٹ کمشنرانو زما فار دیٹ میٹر اگر ټول خلکو ته اویلیبل دی نو مونږ تم دسې کالو نه کیږي ایم پی اے سیب اوس یو خبره وکړلا او دې خبرې سره زه بالکل سو فیصد اتفاق کوم چې کلم بجلی نی او روڈ بندی د دې ډېر تکلیف مونږ ته ای ولې چې عوام راوتی او کم دسې مور او پلار دی چې هغه به د وړوکي ماشوم چغې اوري د ګرمۍ نه یا د تندې نه او هغه به روډ ته نه راوځي دا خواړو د منلو خبره ده نه هغوی ټول راوځي بیا ورځو مونږ ورځو جرګې کوو یو ته منت کوو بل ته منت کوو او دا خبره زه پخکاره ویم چې هغه وخت کې د وابډه د اهلکار هېڅ پته نه لګي صرف مونږ او پولیس والی او خولې دې خلکو څخه وکړي چې بیا هم زمونږ خولې ته وګورو نن چې مونږ دلته په دې فورم باندې راغونډ شوي نو ما چې ته څومره اخص کړله د مشرانو د خلکو ډیمانډ دا دی چې مونږ ته ټایم وښایي کو یو سړی وایي چې مونږ ته سو فیصد بجلی را پرېږدي نو نه هغه ایم پی اے سیب وي او نه ایم این اے سیب او نه دا د خلکو ډیمانډ دی خو چې مونږ ته دومره پته لګي چې د دولسو بجو کې به بجلی راځي هغه به بیا په دوه بجې ځي چې مونږ د اوبو ضرورت وي چې مونږ ځان ته اوبه سټور کړو چې مونږ پکې خپل یو پی ایس چارج کړو چې مونږ پکې خپلې کپړې استری کړو چې مونږ ته د بجلی پته لګیږي چې بجلی به شپږ گھنٹې یا اته گھنٹې یا لس گھنٹې چې مونږ ضروریات راغونډ کړو هماغه ټایم ټارګټ کړو په هماغه ټایم کې دغه لکه سو فیصد بجلی زه وایم چرته به هم نه وي په دې ولې چې د بجلی بهي بالکل کمې بهي خو دلته خبره د شیډیول او د انشیډیول بجلی خبره ده